ابو الشیخ کتاب العظمه کې د قیس بن حجاج نه روایت کړي چې حضرت عمر بن عاص رضی الله تعالی عنہ چې کله فتح وکړو په یو مقرره ورځ باندې اهل عجم دغه خوا تراله لو پاغه ورځ باندې خلکو هغه د عرض کو عمر بن عاص ته چې زمونږه کې اعتباري د دې ټول دارومدار په دریای نیل باندې دي او دریای نیل چې کله اوچی نو مونږه یو چې کومه پخوانی طریقه دغه طریقې اختیار کو دغه نه بغیر دریای نیل روانيږي نه وب پکې نه چې دغه د وجه نه زمونږه پټو ته هغه تک نغرسي zarar غي ترسي فصل پکې نه کیږي عمر بن عاص دغه نه تاسو کو هغه پخوانی طریقه تاسو سره هغه وته وی چې یاره د میاشت چې کله یو لسم تاریخ شي نو مونږ یو پیغله جنیر اولو د هغه مور پلا راځي کو هغه چې کم قیمتي سامانی هغه کپړې وی قیمتي دارنګ دغه کم زیوراتي هغه زیورات هغه کپړې هغه ته ورواغوندل شي او هغه بوزو هغه منګه الته چې کم دریای نیل دی هغه ته ورولو هغه کې وب دوباره راشي عمر بن عاص دوته فرمایل چې دا خو د جاهلیت د زمانه هغه کارونه او دین اسلام خو د دې لپاره راغلی چې په دې ټولو خبرو باندې رد وکي هر کله چې دغه ورځ اغراله او هغه دغه کارونه کو چې وې کتل دریای نیل بیخي وچو عمر بن عاص هغه امیر المؤمنین حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته خط لیکم چې دا شانته معامله شوه ده عمر رضی الله تعالی عنہ وته فرمایل تا ډېر خکارو کې چې دی دغه شانته جواب ورک چې دین اسلام خدا ټول کارونه خو کړی دي دا ټول لغوه کارونه دي دا ټول لغوه خبرې دي عمر رضی الله تعالی عنہ ته دوباره خط لیک چې زستا د خط سره پیوست یو بل کاغذ درلیږم دا کاغذ به ته یو سي اول ته په دریای نیل کې ورولې چې هر کله د خط عمر بن عاص تر ورسید عمر بن عاص د خط کولو چې عمر رضی الله تعالی عنہ سلی کلی دی په دې کې پاره کې دا خبره لیکلې و چې اې دریای نیل کته په خپل باندې روانيږي خوستا خوخه ده او کته د الله تعالی په اجازه سره او دغه په حکم سره روانيږي نو زه بنده د الله تعالی چې کوم وحده لا شریک له دی کوم قهار دی زه د الله نه سوال کوم چې ته د الله په اجازه سره روان شي فقط دقم خبره عمر رضی الله تعالی عنہ چې کوم لیکل واغه عمر بن عاص راواغسته او چې کوم د صلیب ستاره و د غیر طلوع کېدون یو ورځ مخکې د دریای نیل ته هغه ورغورځوله چې شپه کې 13 شو د ساري دی را پاسیدل او وی کتل نو په یو شپه کې الله تعالی په اغي چې کم دریای نیل او پاغه کې دون ډیری وب هغه راغه کړي چې وب سر ته بر را رسیدلې او پاغه یو شپه کې چې کم 16 حات واخلي 16 لاسونه واخلي نو په دون اندازې سره وب په بر باندې تلوي په دون اندازې سره نو د دین اندازه کولی شي چې عمر رضی الله تعالی عنہ له الله تعالی سونه اوچت شان ور کړو عمر رضی الله تعالی عنہ ته سونه اوچت فضیلت ور کړو سونه اوچت درجه غته حاصله شوی و